السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه مینوال خو جوړ نن بیا پیار افضل په خوخه باندې په ویډیو کې لایف رانو ستاسو ته نیغ په نیغه او لګپ شپ سره ولګو پیار افضل همکار مونږ سره کیمرمین او همکار مونږ سره موجود دی پیار افضل مخ شسو پیغام ورکی د خلکو ته ادارې کنډو دویم بیګټ نه لګ په فاصله باندې ریو او پیار افضل خوخه باندې راغلو پیار افضل ته څه پیغام ورکی دی خلکو ته تور شو دی خپل خلکو ته خپل پیغام دا مست او زړه زور یې زیات دی پیار افضل برتونه پریخي یې چې ونه برتونه پریخي نیمه دنیا م ورانه کړه او ډیر ځان ته په غټو کې او تاسو څنګه تاسو لکه کمنټس وغیرہ کړی په هغه باندې ویډیو باندې زه په یوټیوب باندې دا اپلوډ کوم ما چینل دی طویب خان شینواری په نوم دی او تاسو یې سبسکرایب هم کړئ او بل آیکن هم سی ووایئ چې تاسو له نوټیفیکیشن یې ارزي ډیره مهرباني السلام علیکم